بلام د افغانستان پر مهال زموږ د نن شپې د اوو بجو خبري ټولګې ته ښه راغلئ. خو په سر کې پام وکړئ د ورځې د مهمو خبرونو سر ټکو ته. د هېواد د خپلواکۍ له یو نیمې کلیزې څخه لمانځنه، د روسیې څخه د ولسمشر حامد کرزي د ملاتړ غوښتنه، او د پاکستان په اړه د ملګرو ملتونو د عمومي مجمع جوړېدل. اوس هم بشپړ خبرونه. له نن څخه پوره یو نوي کلونه مخکې په همدې ورځ افغانانو د شاه امان الله خان په مشرۍ د برټانیې له لویې امپراتورۍ څخه د افغانستان خپلواکي ترلاسه کړه. په داسې حال کې چې برټانیې په تازګۍ سره په لومړۍ نړیوالې جګړې کې بریا ترلاسه کړې وه، خو وی نه کړای شول چې د افغانانو په وړاندې ودرېږي، چې په پایله کې په ګونډو شوه. شاه امان الله خان له پیله د افغانستان لپاره د خپلواکۍ هیله درلوده، او کله چې د خپل پلار امیر حبیب الله خان له وژل کېدو وروسته د واک پر ګدې کښېناسته، وی کړای شول چې انګلیس ته سخته ماته ورکړي او د افغانستان خپلواکي ترلاسه کړي. افغانستان چې کله د برتانیې تر ښکېلاک لاندې و، افغانانو د خپلواکۍ هیله درلوده، خو دا هیله هغه وخت پوره شوه چې غازی امان الله خان د خپل پلار امیر حبیب الله خان له مړینې وروسته واک ته ورسید. د امان الله خان لخوا د هېواد د ازادۍ اعلان د خلکو له تاوده هرکلي سره مخامخ شو، او افغانانو د نظر له هر ډول اختلاف پرته د برتانویانو په وړاندې مقاومت وکړ. روز 24 فروری اعلیحضرت امان الله خان ته ورې گفتم سوار و رست شمشیر به کمرش برهنه آویزان رفت به میدان مرادخانی. در اونجا هم نطق معروف تاریخی خود ایراد کرد و گفت از امروز افغانستان مستقل است و استقلال کامل خود ایراد اعلان میکنم. کله چې افغانستان خپلواکي اعلان کړه، د سیمې ډېری هېوادونه د نړۍ د لویو زبرځواکونو تر ښکېلاک لاندې وو. له همدې امله کارپوهان باوري دي چې د افغانستان آزادي په دغو هېوادونو کې د ازادۍ غوښتونکو مبارزو لپاره یو الهام و. د دوی په باور د برتانیې له ښکېلاک څخه د افغانستان آزادي د هېواد په تاریخ کې د نوي باب پیلامه وه. بعد از یک دورې بسیار طولانی اسارت، غلامی و بردگی، امان الله خان تانست الهام بخش مردم های افغانستان در جهت کسب استقلال از بیگانه باشه. دستاورداش بسیار برای افغانستان مهم بود، هم درس دموکراسی، هم درس جامعه مدنی، هم درس وحدت و یکپارچگی اجتماعی افغانستان، و هم در عرصه احیای یک افغانستان واحد، مقتدر، یکپارچه و دموکراتیک. د تاریخ پوهانو په باور غازی امان الله خان، سردار نصر الله خان او د هغه وخت روڼاندي په لومړي نړیوال جنګ کې د افغانستان د ښکېلولو غوښتونکي وو، او غوښتل یې له دې لارې افغانستان ازادي ترلاسه کړي. غازی امان الله خان د افغانستان د ازادۍ له اعلان وروسته خلکو ته په خپله وینا کې داسې وویل: کله چې زما ستر ولس زما پر سر د پاچاهۍ تاج کیښود، ما ژمنه وکړه چې باید افغان دولت د نړۍ د نورو خپلواکو قدرتونو په شان آزاد او خپلواک وي، له هر ډول تیری او ظلم څخه خوندي وي، او خلک باید یوازې د قانون پیروي وکړي او بس. حکومت به په افغانستان کې یو لړ اصلاحات رامنځته کړي چې زموږ اولس او هیواد وکولای شي د نړۍ د متمدنو اولسونو په منځ کې مناسب ځای خپل کړي. زه به د هیواد د چارو په اجرا کې مشورې ته لومړیتوب ورکړم. غازی امان الله خان دروناندی او پرمختګ غوښتونکي پاچا په توګه یادیږي، او افغانستان د هغه د واکمنۍ په وخت کې د لویو اصلاحاتو او بدلونونو شاهد ووم. د لویې جرګې جوړېدل او د لومړي اساسي قانون تصویبول، د مریتوب له منځه وړل، شاهي مشروطه نظام رامنځته کول، د قوا تفکیک، د لیک لوست د زده کړې جبري کول، په مالي نظام کې د اصلاحاتو راوستل، د جبري کار منع کول، د زده کړې د دوام لپاره بهر ته د یو شمېر محصلینو لیږل، په کابل کې د لومړني عامه کتابتون جوړول، د پانی لیکنې د پام وړ زیاتوالی او داسې نور د دې پړاو مهم بدلونونه بلل شوي، او په ټول کې د غازی امان الله خان دوره د هېواد یوه ځلانده دوره ګڼل کېږي.
له بلې خوا طالبانو هم د یوې خبر پاڼې په خپرولو سره د هېواد د خپلواکۍ له امله افغانانو ته مبارکي ویلې ده. تاق ظفر د هېواد تاریخي ډبرلیک دی چې په 1298 هجري لمریز کال کې له برطانوي ښکېلاک څخه د غازي امان الله خان لخوا د هېواد له ازادۍ وروسته د کابل په پغمان سیمه کې جوړ شو. د یو شمېر هغو مجاهدینو نومونه چې د ازادۍ په ترلاسه کولو کې رول درلود پر دې ډبرلیک لیکل شوي دي. که څه هم هر کال د خلکو او حکومت لخوا دغه ورځ په پرتمینه توګه لمانځل کېده، خو په وروستیو کلونو کې په افغانستان کې د جشن منزل پیکه شوی دیم. شاه امان الله خان په 1298 میلادي کال کې د خپل پلار امیر 1298 مریز کال کې د خپل پلار حبیب الله خان له وژل کېدو وروسته د واک پر ګدۍ کېناسته او د برېټانیې په وړاندې له بریا وروسته یې د خپلواکۍ د ترلاسه کولو اعلان وکړ. زموږ همکارانو د افغانستان د دغه وتلي سیاسي شخصیت د ژوندانه په اړه دغه رپورټ برابر کړی دی چې لیدو ته یې ستاسو پام را اړوم. امان الله خان د امیر حبیب الله خان زوی په 1201 هجری لمریز کال کې د کابل په پغمان ولسوالۍ کې نړۍ ته سترګې پرانستیم. غازی امان الله خان د پلار لمړینې وروسته په 1298 کال کې د سلطنت پر تخت کېناست او په هیواد کې مشروطه سلطنتي حکومت رامنځته کړ. نوموړي د سلطنت له پایله د افغانستان بشپړه سیاسي خپلواکي اعلان کړم. امان الله خان خپل زده کړې د کابل په پوځي حربې ښوونځي کې بشپړې کړې. غازی امان الله خان تل هیله درلوده چې افغانستان د پرمختللو هیواد دونو په قطار کې راشیم. له دې امله نوموړي یو لړ ټولنیز او سیاسي اصلاحات رامنځته کړل او د لومړي ځل لپاره یې په هیواد کې د ملي شورا بنسټ کېښود. په دې کار سره د هغه موخه د یوه قانونمند حکومت رامنځته کول و. همداراز اساسي قانون یې د 1322 هجري لمریز کال د وري په 6مه نېټه د لویې جرګې په جوړولو سره تصویب کړ. د امیر امان الله خان د سلطنت په دوره کې د لیک لوست، د زده کړې او مطبوعاتو بنسټ کېښودل شو، خو دا دوې څانګې یوازې په پلازمینه کې وې. غازی امان الله خان هڅه وکړه چې په ولایتونو کې د ښوونځیو او چاپي خپرونو پر رامنځته کولو سره دا نیمګړتیا له منځه یوسي او د پوهنې او مطبوعاتو بهیر عمومي کړي. امان الله خان له لسو کلونو سلطنت وروسته د حبیب الله کلکاني له مخالفتونو وروسته له سلطنته لاس په سر شو او ایټالیا ته یې پناه یووړه. نوموړي په 1309 هجري لمریز کال کې له نړۍ سترګې پټې کړې. د هغه مړی ننګرهار ولایت ته راوړل شو او هلته خاورو ته وسپارل شو. لدې سره سم د یو شمیر هیوادونو مشرانو د افغانستان د خپلواکۍ د ترلاسه کولو د یو نویمې کلیزې په مناسبت افغانانو ته مبارکي ورکړې ده. د امریکا د متحده ایالتونو د باندنیو چارو وزیر د ولسمشر براک اوباما او د خپل هیواد په استازیتوب ټول افغانانو ته د دغې ورځې مبارکي ورکړې ده. د دې ترڅنګ په کابل کې د امریکا او کاناډا سفارتونو هم د خبر پاڼو په خپرولو سره د افغانستان د خپلواکۍ ورځې په مناسبت مبارکي ویلې ده. امریکا د بهرنیو چارو وزیر هیلری کلینټن د افغانستان د خپلواکۍ د ورځې د لمانځلو له امله ټولو افغانانو ته مبارکي ویلې ده. I want to congratulate the people of Afghanistan. دوی د ولسمشر اوباما او د امریکا د خلکو په استازیتوب غوړم د افغانستان د خپلواکۍ د یو نوی مکلیز له امله افغانانو ته مبارکي وایم او په راتلونکو کلونو کې د همکارۍ او ملاتړ لپاره له افغانستان سره خپل ژمنه وکړم. افغانستان ګینډ اټس په کابل کې د امریکا د سفارت او د امریکا د خلکو په استازیتوب د افغانستان د خپلواکۍ کلیزه ټول افغانانو ته مبارکي وایم. تاسو خپل راتلونکي ورځې ټاکلې دي او لاغي ورسره تل خپل مخه ته رسیدو کې پیاوړي وای. له بلې خوا په افغانستان کې د کاناډا سفارت هم د افغانستان د خپلواکۍ د ورځې له امله افغانانو ته مبارکي ویلې ده. د کاناډا د سفیر مرستیال وایي د خپلواکۍ ورځ د تیر تاریخ د یادولو او راتلونکو مخو ته د کتلو لپاره یو فرصت دی. افغانانو په تیرو کلونو کې هم د هیواد د خپلواکۍ د ورځې په ویاړ په بیلابیلو ښارونو کې مراسم ترسره کړي، خو په خواشینۍ سره چې د جګړې او تاوتریخوالو کلونو د غرض جشنونه تر اغېزې لاندې راوستي دي. زه هیله من یم چې افغانان به بالاخره وکولای شي یو ځل بیا د پراخو جشنونو په جوړولو سره خپل تاریخ ولمانځي. دغه تاریخي ورځ د افغانانو د میړانو او سرښندنو د یادولو په ویاړ هر کال په هیواد کې لمانځل کیږي. د افغانستان، روسیې، پاکستان او تاجکستان هیوادونو د مشولس مشرانو دوهمه
څلور اړخیزه غونډه پرون په روسیه کې جوړه شوه. په دې غونډه کې د څلورو هیوادونو مشرانو د کابل له پروګرامونو څخه خپل ملاتړ اعلان کړ او د دې هیواد د اقتصادي حالت په پراختیا یې ټینګار وکړ. په دې غونډه کې د روسیې ولسمشر میدویدوف ټینګار وکړ افغانستان ته به له ترهګرۍ او نشه یي توکو سره د مبارزې په برخو کې مرسته وکړي. نوموړي د ناټو پر غړو هیوادونو نیوکه وکړه چې په افغانستان کې د نشه یي توکو پر خلاف مبارزه کې جدي اقدام نه کوي. موږ به د نشه یي توکو له امله رامنځته شوو خطرونو په اړه بحث وکړو. دا زموږ یو ګډه ستونزه ده او موږ باید د هغې د اواري لپاره ګډې هڅې وکړو. نه روسیه او نه هم بل هیواد د دې توان لري چې دا ستونزه په یوازې اواره کړي. که موږ نشه یي توکي یوازې د افغانستان ستونزه وګڼو، دا به یو غلطي وي. له دې امله زموږ په هڅو کې باید همغږي موجوده وي. دا په داسې حال کې ده چې د روسیې د بهرنیو چارو وزیر سرګی لاوروف ویلي دغه هیواد په پام کې لري چې 28 میګ 12 ډوله پوځي الوتکې افغان دولت ته ورکړي. لاوروف زیاته کړې په نږدې راتلونکي کې به یو اندازه سپکې او درنې وسلې هم په وړیا توګه افغان پولیسو ته ورکړي. له بلې خوا د روسیې د ولسمشر مرستیال سرګی پریدخکو هم ویلي روسیه غواړي د افغانستان د ملي اردو د اړتیاو د پوره کولو لپاره پوځي چورلکې د ناټو سازمان لخوا د هغې د بیې د ورکولو په بدل کې افغانستان ته ورکړي. د نورستان ولایت یو شمېر استازي په خپل ولایت کې د امنیت له نشوالي څخه شکایت کوي او وایي چې په سیمو کې د طالبانو لخوا ځینې بندیزونه لګول شوي دي څو خلک ونه کړی شي له دولت او یا هم له بندنیانو سره کار وکړي. د دغو استازو په وینا طالبانو ویلي دي چې که د هغوی له لارښوونو څخه څوک سرغړونه وکړي نو سر به یې ور پرې کړي.